کندهار والی د عامه روغتیا وزارت مرستیالي او یو شمیر مسولینو په کندهار کې د نوي جوړیدونکو معیاري روغتون څخه لیدنه وکړه. نن د سیشن وی پورس کندهار والی حیات الله حیات د عامه روغتیا وزارت د پالیسي معینې دیوی سمد او ورسره راغلی پلاوی د روغتیا په برخه کې د دولتي او خصوصي سکتور یو شمیر مسولینو د ملي سوداګر حاجی صدیق مومن لوري د نوي جوړیدونکو روغتون د روانو چارو څخه لیدنه وکړه. د نوي جوړیدونکو روغتون څخه د لیدنې پر مهال د یاد روغتون تخنیکی مسولینو کندهار والی او ورغلو مسولینو ته معلومات ورکړل او د یاد روغتون د راتلونکو پلانونو عصري ساختمان په نوې ټکنالوژي سنبال ماشین آلاتو او نورو خدماتو تشریح ورکړه. وروسته کندهار والی او ورغلو مسولینو د یاد روغتون جوړیدل د سیمې په کچه یو بې ساري ګام وباله او د روغتیا په برخه کې د خصوصي سکتور یو لوی لاسته راوړنه یاده کړه. کندهار والی د یاد روغتون جوړیدو ته په خوخي سرګندولو سره ویل چې د یاد روغتون تر فعالیت پیلېدو وروسته به موږ تر ډیره حده په لوړ معیار روغتیایي خدماتو ته لاسرسی پیدا کړو او نورو هیوادونو ته د تګ پر ځای به دلته په ارزانه او اسانه ډول درملنه صورت عمومي. ورغلو مسولینو د یاد روغتون څخه تر بشپړې لیدنې وروسته یاد روغتون په نړیوال معیار برابر یو جوړیدونکی روغتون یاد کړ او د حاجي صدیق څخه یې د پانګونې له کبله مننه وکړه.